یو گناہ ډیر زیات عام شوی دا په مختلفو په دې ټول پاکستان کې تقریبا او ډیر خلک پکې ګیر شوی دی او ګیریږي لکه په دې بیان وکړه چې هغه د سود گناہ ده. واقعی سود ډیر لوی جرم کوم حدیث تاسو مخکې ولوسته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي درهم الربا یأکله الرجل د سود یو روپیا چې یو انسان اخري یو روپیا د خدای پاک په نیز د شپږ دیرش تو زناکارو نه زیات جرم لري یو روپیا درهم الربا یأکله الرجل یو روپیا د سود چې انسان خوري د خدای په نیز اشد عند الله و ثلاثین زنیا شپږ دیرش زناکارې نه د شپږو دیرشو زناکارو نه د خدای په نیز دوه جرم لري شپږ دیرش کاره ته چې څوک زنا وکړي څونه به په الله خفه کېږي په یو روپۍ د سود په خوراک د دین الله زیات خفه کېږي ډېر خطرناک جرم دی زمارو او الله پاک قرآن شریف کې اعلان کړی دی چې څوک سود کوي هغې ته ما د طرف نه اعلان جنگ دی فأذنوا بحرب من الله ورسوله دا خدای او د رسول جنگ ته دې ځان تیار کړي مونږ خو د خدای پاک د ماشي سره هم جنګ نشو کولی مونږ خو د الله د یو مچ طاقت هم نشو لرلی مونږ خو د رب العالمین د یو معمولي غوندې ډغرې طاقت هم قسم دی کولی او سوی د خدای د طرف نه اعلان جنگ او د الله د رسول د طرف نه اعلان جنگ سود خطرناک دی نو په دې وطن کې بشي الکه دا موټر سایکل باندې نه خرڅه کنه هغه پر ولالي او خرصون پسو یو نیم لک روپې په قرض علم غوري خپل کشتونو په ډیره خل یو نیم لک روپې راکا نشته را سره په کشتونو ډیره خره یو نیم لک شو په کشتونو هغه موټر سایکل باندې وای شتان به سره ولي کې کتاب باندې دما دومره کش میاش پس پراکه دومره کومه کې بل پیسې خلاصې ا موټر سایکل چې څنګه کاغذونه ماغذونه والی خو کې هم اقا سره وته وای یا دا غمر ګری وته وای یا غیا دا غمر ګری یا لکه په نغد پسو په یو لک شل در په یو لک روپې ها دا یو لک باندې موټر سایکل پرې یا ولا کې واغسته هغه خو ته لک شل در ملو شو کاري شو لیکن چې هغه دوه میاشتې درې میاشتې بس نټه راشي سو باور کوي یو نیم باور سوت شو چې را د ما باپ اقل د ما باپ قبل بنقد ثمن هدايه کې راځي د هدايه ګران متن دی چې او شی د چانه دی په قرض واغسته باغي وا پس خرسه دا غینه په کم قیمت ته سوت دي سوت او دی کې خلا نن سبا مخکې خو بيدم مدرسې کل واغښته نو دا غینه پس په بچا خلاصه اوس خو مدرسې کل نه جنو د مدرسې کلی او مې کې کاغذونه لري راځي الله بخرته چې قبل دی دا غلنګ په شروع مونږ کې په پیښو کې یو دی بل دی په شروع مونږ کې خلک ناشتي او سودی کاروبارونه شروع کړل انا کله موټر دنا لم پکړو پسو دا په شل لک روپیا در کوم ته دومره مودي پنيټا هم په هغه سړي پنه غو پیندل لسه کا خلک نه دي پیندل لږ کې واجب پیندل پیسوت پاتې دا یو لارې خلکو نن سبا د سود جوړی کړی په بینک کې پیسې کېدا پسې एकदम منافع دا ما لګه تکه منافع بل نه کې پسا پیسې پر دي او میاش په میاش نه پر دي وته نه پوي منافع وته وي اور دے اور خدای ته وګوره سود دې سود خدای ته وګوره دا لو د رسول مقابله ده خدای قسم کړه خدای ما قارون سشو قارون ها قارون بس جرګو سود بیگو یو به سود کو قارون دیم په ولر کې کمی کو دریم به سکو میوه به غشتا لا جوړ بم نه ولا اونې بم یوم نه ونی ول اونې کې ولا میوم نه وا فرزانه بیا د دوه درو کالو پیشکی به واغی ته فرزانه او بیا به خلکو ګرانه مسول الکه میوه شتا نه سالي الا ولا چې میوه خو جوړ شي کنه د درو سرور کالو پیشکی له ظالما فرزانه دا چل به کو مالې سونه او خو وینځه غلامان وینځه غلامان د سرو زرو محل د سرو زرو ګلکاری په کړي وا هیره او جواهرات په لګولیو مال ډیر شو کنه چې مال کله ډیر شي بیا سړي پدان نه کوي بیا مولا پسې کم دل کوي دادا دا په نشه پکې راشي دا مال نه وځي مدرسې پسې ګيري پسې پټکي پسې بس بیا نور مور مخ کیش موسی عليه السلام ته خبره جوړه او موسی عليه السلام ته او خدای ولا جنه ولا مسول موسی عليه السلام په اسرائیل کې تقریر کوي ینه ته پیسې ورکړه دوه پیسې در کومې ځان په لګاو ته ټرین کړي وځي نه چې موسی عليه السلام تقریر ته ودرې دا یہ تقریر تو درید جنے پاس ہے خلکا دادا ما نے وی ولی وی دادا ما کہ کی ماشوم دنا پیدا ہے ہا دن بیل موسی علیہ السلام خون از مکہ تخت اے خدا اے پاک دا سو شو او خلقم ارق اس خلق منافقین ہم تو نے کانم تدا اس پجنجال اورید بس موسی علیہ السلام فورن حقیقت تو وی وی ستاری پا اغاز ذات قسمی کہ اسمانوں از مکہ پیدا کری دی رشتہ وایا وای رشتہ دا بس خدا اور پیدا وی نہ ما درو ہو وی چاله تدا لمسون کړی دی وی قارون قارون بس موسی علیہ السلام الله تعالی الله بس نو د رسوی غواړم خدای رسوی کا هلاکه کې پروردګارا دې بنگلې سره هلاکه بس اخو د الله د طرف نه حکم د دې اختیار وی خدای زما کې اختیار مې درکو وی زما کې راکا گا سره د بیلډینګ او د بنگلې پس مکه در نشو سره د محل ور زما کې راکا او د کې راکا رسول الله مبارک فرمایي یتجلجل فی الارض مکه کتابی کې داس ورو ورو کته روان دي روان دي روان دي
دا الله مجيبه نه ظاهر کړ موسی عليه السلام ته الله پاک اے موسی ډیر چغه ونه والی مافي ونه غوښتل رحم دې پهونه کو الله په الزام لګول وې سپيره بچی تا ته چغه والی ما دې ونه والی کما ته یو چغه والی وا چې الله معاف وکړي بیا ونکم بخمه معاف کوم نو ته اوس دغه تعالی علما مصر د قاهرې ته نو بیا فیوم وته وي هغه دې کوم دې موسی عليه السلام کړل هغه تعالی نو لار کې یو لوی دریابې وبوي څه بالکل سړک په غاړه یو زمونږ د تورنګ زونا غټو داسې تقریبا یو دوه میله دوه نیم میله یو لوی ګیر چاپیره ځمکه ده کلی دی په مینځ کې اوبه دي په مینځ کې اوبه دي د کلي په مینځ کې سړک په غاړه بالکل سړک په تېر شوی دی او خلک راځي سیل او دیخوا هم یو کیلومتر وي ډېر لوی جیل دی او ترخې اوبه دي زهر ده دریاب ترخې اوبه دي پکې خوږې نه دي نو ماته خلک وي چې دا هغه بهیر قارون ده دې ته بهیر قارون وایي دا قارون محل او قارون چې هلاک شوی دی او دا هغه محل ځمکې راخلی دی هغه دقه دی دې دې کې راخلی دی او دا هغې په ځای د تریاب ترخې اوبه راوتې دي خیر ترخیو با جور زید ترخیو با دی جنب اکی کب اسے دی چی دا سی سخا لکل دریابی دی دی تریخ مالگی جن دریاب کی خوبیان کبانی کرن دا سی تریخ دریاب دو دو نیم ملیو طرف تو میلی و نیم ملبل طرف تا نبخ کے دریاب شتا چی اغیر سر جنگی دلی دی نبل خواہ سمندر دریاب چی اغیر سر جنگی دلی دی او گیر چا پیر پا دی کلو کی خوگیو بودی او دا پا کی تریخ دریاب دا اقل دی چی کم زی کے قارون دا موسیٰ علیہ السلام سر ظلم کو او موسیٰ علیہ السلام اللہ تو خدای رابی نیست سود دیر خطرناک شیر ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے حضور پاک چی درہم الربا یاکلہ الرجل اشد عند اللہ من 36 زنیا یا روپے دا سود تیسو خری دا خدای پنی دا شپگو دیر شو دینا کارونا زیادہ خطرناک دا او یو بل حدیث بندتا ہوئے الربا 70 جزءان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی سود او یای سے دے او یای سے او پٹولو کے وڑی سے صدا ایان کہ ہر رجل امه چې یو صالح خپل مور سره زنا کوي او بدمنی کوي دا معلومه شو چې خپل مور سره او یا زلا بدمنی وکي یو سود ترسي امون خلق وایو پیسہ او پیسہ او پیسہ یا د خدای بندگانو په دغه پیسہ بس سو کې چې خبر کې بیا عذاب ملاویږي خیرت کې عذاب ملاویږي او کې پروت بچو لا ګټه یا د خدای نیک بخت نه پکاريږي دا بچي او دنیا کې الله او د خدای د قران خبره ده زما وینا نه ده يمحق الله الربا ويربي الصدقات د سود پیسہ به ختمیږي برکت بنی دا به یو قابل قوا په سخت او سخت مصیبتونو باندې وزي او چې صدقه سو کوي چا سره خیګل کوي چا سره تعاون کوي هغه به خدای برکت ورکړي په نور مال کې به خدای پاک برکت ویني نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله معراج تلا نو دوه قسمه قوم یې ولیدل یو سړی ولیدل چې د وینو په دریاب کې روان دی وینې خټکیږي دی په کې مینس کې روان دی او بل سړی د دریاب په غاړه کې ولاړ دی او کاني وته پرته دی دغه سړی په دې خټکیدل وینو کې را روان دی چې وی غالی ترازی دا د غالی سړی کانی رالی او خو مضبوطی پیولی او دا سره سی پیولی چې هغه په خلو لګي او چې په خلو لګي کانی دومره تیزی چې دا سړی واپس د دریاب میاسته یوسي بیا لګیا دی غالی تر وزیر چې ځان بچکی دی بیا بل کانی رالی او دا سی مضبوطی ولی چې په خلو کې ولګي او هغه کانی دومره تیزی چې د دریاب میاسته را سړی ورسه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا په لوی ځا کې دا سړی مبتلا دا سوکر جبرئیل علیه السلام او میکائیل علیه السلام ته وایي دا ستاده امت یو کس ما هم سوکته وی سود خور دا قبر عذاب دی څنګه مرشي او قبر کې به دغه سزا او بل یو قوم یې ولیدل چې دا غټي غټي خېټې دي او لکه د شیشې غوندې د نه ښکاری او د نه پکې ماران دی او لړمانان دی په دې خېټه کې د نه ټکونه به لګي او د چېغه وباسي ما جبرئیل علیه السلام او میکائیل علیه السلام دوی دا څوک دی د خو غر کو کما شو په دام ساده او مقصود خور دی سودونه چې کوي او دا قبر عذاب دی چې ساتیو خېږي دا چل وسره کې